د سپینې امسا او نابینایانو نړیواله ورځ جګړه بې وزلی سمو روغتیایي خدمتونو ته نه لاسرسی هغه څه دي چې په افغانستان کې د نابینایانو شمیر نږدې 400,000 کسان ته رسولی دی. د نابینایانو ملي انجمن وایي چې کچېرې حکومت دغه ستونزه پاملرنه ونه کړي هر کال 25,000 کسان د نابینایانو په ډله کې ور اضافه کیږي. من حیث یک فرد د دغه هیواد د یو نابینا په توګه ډیر اندېښمن یم. ورستر بلې د نابینایانو شمیر مخ په زیاتېدو دی، خو اصلا روغتیایي، ښوونیزو او ټولنیزو اسانتیاو ته هیڅ لاسرسی نه لري. یو شمیر نابینایان وایي چې په افغانستان کې دوی ته د دویم کس په توګه کتل کیږي، په داسې وخت کې چې نابینایان هم د کار کولو وړتیا لري. همایون حکیمی د ځوانانو د پارلمان غړی دی او اوس د حقوقو په برخه کې په ماستری هم لګیا دی. ډیر کسان دي چې هغوی نابینانو ته بالکل د دویم کس فکر کوي او دا اندیشه په سر کې لري چې دوی همیشه تل به دوی نورو ته محتاج وي، د نورو په اوږو به بار وي او دوی باید زده کړه ونه کړي، دوی باید کار ونه کړي، چې دوی څه نه ویني. په داسې حال کې چې یو نابینا هم ټول هغه حقونه لري چې یو بینایي لري. خود دغه نابینایانو په ډله کې مهری یعقوبی او میرمنې بنفشه یعقوبی هغه کسان چې د راهیا په نوم یو مؤسسه لري، په خپله لاس په کار شوي او نابینایان ته په بیلابیلو برخو کې زده کړې ورکوي. ما در قسمت های مختلف فعالیت داریم. موږ په بیلابیلو برخو کې فعالیت کوو چې په دې دوره کې لس کسان، 15 نجونې او 15 هلکان د کمپیوټر په برخه کې ورته زده کړې ورکوو او دغه راز نور زده کوونکي هم روزو. دوی د ماشومان د خیراتونکو لپاره کار کوي. چه در سطوح دولتي چه در حکومتي او خصوصي سکتورونه باید د معلولینو لاسنیوی وکړي. زموږ ملاتړ دی وکړي چې دغه راز فعالیتونه لا نور هم زیات شي. که څه هم ستونزې شته، خو د رهیب موسسې دغه چارواکي وایي چې دوی ورسره مبارزه کوي. هغه کسان چې نابینایان دي د ستونزو په هکله دي داسې فکر وکړي چې هره ستونزه د حل یوه لاره لري، ان په افغانستان کې هم کېدای شي. افغان چارواکي هم د ستونزو په منلو سره وایي چې دوی په سمه توګه تر اوسه نابینایان ته کار نه دی کړی. من یو انستیتوت لرو، په خوشنۍ سره پرې 4 کاله کېږي چې کار روان دی، خو د کار سړی پرې ولاړ نه دی، تر اوسه بشپړ شوی نه دی. چارواکي وایي د نورو وګړو تر څنګ په افغانستان کې نابینایان هم مناسب ژوند نه لري او هیله لري چې ورته پاملرنه وشي. وحید الله فیضی، آشنا تلویزیون، کابل.